أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير الناصرين ومعين محترم سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترم سامعین او خصوصا دے نادر کوم ذمہ دار دی یغوی خدمت کی زدا عرض کوم چ نن ریزی مو پرچ نار نادر افس تروغ لو سبل صدل دیر کثیر تعداد سر خلق موجود و نادر افس پرچنور کی تقریبا ټول و سنټری دی خو سنټرل کوروم کې لوور کوروم کې ډیر زیات دی و اپر کوروم سټولو نه زیاته آبادی لري تقریبا 4 لک آبادی کې اکیو نادر سنټر دی وغا ډیرو محدود کاونټر سره څنګه کې کاونټر ډیری محدود دی څنګه سوبل نکوم خالق روشي تکلیف کی وی او وریا وریا نه کرای ولګی او ډیرو کامو کسانو کار ور کې وشي او کثیر تعداد سره کسان کوم دی غوا پاشي څه مخیل دارې چې و کار پسې وریا وریا او کلونه غریبان خالق اغا په سلګونو روپے کرایا ولګي او څو څو وره ور پسې راځي نزه څوره دی مو نادرا ذمہ دار دی اغه خدمت کې دارز لاروم څه دی پر چنار د نادر کوم دا افس تدې کې کاونټر اضافه وکي او دین علاوه پر چنار اپر کور مختلف علاقو کې په کور نادر سنټر خلاص شي چونکه نادر سنټر خلاصول د پاکستان د حکومت ضرورت ته په کورا د خلکو د فیسیلیټی فراهم شي څنګه خپل کورونه اسانه سره وشي او ور سره ز ایم این ای صاحب خدمات کې ادارس کوم ایم پی ای صاحب خدمات کې ادارس کوم ایمو حمید حسین صاحب او علی هدی بھائی خدمات کې څنګه دا مسله سیریس واخی ټولونه اولین ترجیح اندغه مسله د ویرګي د نادر ولا کومه مسله ده په کوردارې څوره زرو نظر کېدای شي هغه اولین هغه کې دا وشي چې دغه نادر افیس کې کاونټر خلاص شي اضافي شي او نورو ځایو کې مو ته نادر افیس کولاو شي څه د مو دغه علاقې کوم مشکلات یې هغه سره حل شي او واقعیا روزانه دغه ځای کې څننه کوم خلق ناستی ذمہ دار ناستی هغوی نه حد نه زیات بوج دی او دلته غریبانو خلکو ډېر زیات مشکلات دي هغه روزانه کرایې نشي لنډوی هغه واس نه لري ایوی و کار پسې درې درې وارې راځي نو زه یې نادر ذمہ دار او خصوصا خپل ایم این ای او خپل ایم پی ای صاحب خدمات کې دارز لرم څنګه څوره زر کېدای شي د دغه مسله سیریس واخی او دا مسله حل کړي چې مو علاقې مشکلات حل شي والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.